کوم په virtual machine کې چې کوم دی کې image installation کو او هغه نه پس چې کوم operating system موږ install کو سرور والا او کنفیګر کو دا دې ریسټارټ کړی دی کنه دا واو نو هغه کنفیګر کو دا نه بعد چې کوم دی نو فرست اف ال موږ دلته virtual machine ته راځو او دې کې موږ اوس یو image کریټ کوو او یو installation کوو هغه لپاره موږ دلته کې کلیک کوو دا ټول نمخ کې موږ سرور انسټال او دی سرور image install او already thing server select دی دا موږ دوباره select کوو دا وایي دا موږ سره image دي مختلف operating system دي موږ دې کې سرور دوباره چې کوم ځای select کوو او install کوو دا به موږ اوس image install شي image به موږ سره اوس start شو دا به لږ مخکې وځم پدې کې دا مونږه جی وای والا سلیکټ کړی دی دا کله مونږ image installation کوو اکثر چې کله په ماشین کې فرنه کوم فرست image انسټالو نو هغه بای ډیفالت جی وای اتوماتیکلی سلیکټ کوي خپل خو چې کله مونږ به سیکنډ image سرور والا انسټالو نو هغه تاسو سلیکشن غواړي چې نه تاسو په کوم بیس باندې انسټالیشن کې مونږ یو انسټال کړی دی نه نشته دا هو ما ریموو کړ کنه په انسټال ولري دیو جن د موږ نه سلیکشن واجب دي کول انسټالیشن کې یا جی آی سره باندې کوي موږ چې کوم کار کو په جی آی باندې کو موږ ورته جی آی سلیکشن واخلو او بس نیکسټ بس موږ روان شو